بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. رب كريم أرشي برينا إعلان كري محبوبانا نمبتا سبان دين كامل كرو إتمامي نعمت مو سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من
المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى رب إمام البندا محمد الرسول الله مسجد الحرام نا مسجد الأقصى تولي دلو يا سورة النجم كنت دي تذكرة دا يا حديث دا بخاري دا مالك بن ساسا نم رواية تي أنس بن مالك نم رواية تي راد قتادة نم رواية تي بدأ رواية كي خاتم الأنبياء بارك الله فرمائي خاتم الأنبياء ويجي الله زمي راج تبوت لهم دو آسمانونو چكر را باندهو لغولو سدرة المنتحى بيت المعمور مولي دل دول انبياء مولي دل جنة و دوزخ مولي دو فنز منزون را لا الله را کرل طول انبياء و امامت ممنتا وقلو ما مختصر هنده دا حدیث ذکر کرو براق بانده میں سفر کرده ده شک صدر می دا حقیق پخوا کی شوه ده خاتم الانبياء دا طول بیان کئی با 1903 کے مرزا غلام احمد بتذکر تو شہادتین کی ولی دل چدا آیت دا پا محمد الرسول اللہ نے دے نازل وید مسجد اقصان بیت المقدس مراد نے دے بلکہ دا قادیان بیت المنگ جاو مسجد دینا مراد دے گویا اگوئی چھ میراج لا محمد الرسول اللہ نے دے تلیم ویزت تلیم آیا تپوس کم پدا سی بلیت لانت لیگل بکار دی کندی بکار خبر گستاخ رسول کی ایک سزا داد پاکستان آئین دے آئین پاکستان بیانوں پر آرٹیکل 3 لاندے 1974 کے 106-260 کے چکم ترامیم ہوں اور در 1984 در آرڈیننس 295 اے نتر 298 سی پورے آئین پاکستان دا وئی کچر قادیانی ستاسو پا مخی چا دووی چا السلام علیکم ما در پور سر وقی دے کہ قادیانی چا ہوئی چا السلام علیکم چا دووی یعنی سلام بچا واچو نو کہ ہندو بچا سلام واچو خیر دے عیسائی بچا ہوئی السلام علیکم خیر دے سکھ چا دووی السلام علیکم خیر دے مجوسی چا دووی السلام علیکم نو خیر دے یہودی چا دووی السلام علیکم خیر دے زکر چلی بادے بزان دے یہودی یا دے عیسائی یا دے ہندو یا دے سکھ لگو لے قادیانی آئین پاکستان ذکر قوم گرے قادیانی میں چاہتا ہوئے السلام علیکم مقبدی السلام علیکم ویلو بہم دا چونکہ اسلامی شعار دے 200 آرٹیکل 3 لاندے 106-260 کے جکم ترامیم دی باقی کے شک نمبر 20 کے دا لکھلی دی کہ دا صرف السلام علیکم ہوئے او دو وطن عزیز پاکستان پا خورا پی دو گواہان و شہادت اکڑو نو دا تا بپدی سلام امدرے کارا قید ملے بھی نیش یا مراد ہے دا دمرا پلیت کافر دے دمرا پلیت کافر دے کہ دو گئی چھے السلام علیکم ندت بدرے کارا قید میں لگی گی کہ دا صرف دا اختر پورز نوی کپڑے واچو دا اختر پورز او چاہتے ہوئی چھے اختر دے مبارک شاہ ندام پا آئین کی درج دی بشک نمبر 20 کی چھے پدے ہوں دا درے کارا قید میں لگی گی دمرا پلیت کافر دے اتا سو دا خلاف نارن ہوئی چھے دے وئی مرزاوی پہلانت نتا سو ہے بے شمار دا سی چلو ہوا ہی چھے واشنگٹن دو رسی مرزا بلکہ
دې حدا پورې د تاسو ته دا وایم ملاسو چې تاسو ته زر دې خبره بل کومه یو خبره دا کومه درس عبرت د قادیانانو کتاب دې په دې 24 نمبر صفه باندې لیکلی دي وای عیسی علیه الصلاه والسلام پر ورځ په شراب څکلو چې نه په څه بدل شي دا پاس چې بل کافر وي او دا کتاب موجود نه را شمال حال کې لیکلی در کوم او چې کتاب موجود دي نو عالم مجلس تحفظ ختم نبوت دې خلاف را پاسېدل دي پټو الحمد للہ رب العالمین.